کله کوي چې تجربه دې پښتو کې نشته او تو چې وې در بشم باور مې نشي تو چې وې در بشم باور مې نشي ځکه چې زړه دې په راتلو کې نشته او زه شاهي ډېر ورته وګورم زه شاهي ډېر ورته وګورم پاتې نور څه په دې پسو کې نشته د دې نه وروستو زه اورنګزیب انتظار صاحب ته بلنه ورکوم چې هغه راشي او تاسو ته د خپلو خیالاتو اظهار وکړي. اورنګزیب انتظار صاحب. وایي د ژوند هر یو قرار مې د اشنا د سترګو تور شو نیله مې زړه ټکور شو د ژوند هر یو قرار مې د اشنا د سترګو تور شو نیله مې زړه ټکور شو وایي د زړه په پرهرونو د شونډو په سرونو نیمګړي ارمانونو مې لمبې کړي دي اور شو نیله مې زړه ټکور شو دا ستا د مینې رنګو نشه لکه د بنګو دا ستا د مینې رنګو نشه لکه د بنګو یو درد نوی نوی چې په فکر مې راخور شو نیله مې زړه ټکور شو دا څوک و انتظاره راتله به بې اختیاره دا څوک و انتظاره راتله به بې اختیاره د زړه په دروازه کې مې بنګړي ماتوي شور شو نیله مې زړه ټکور شو دا څوک و انتظاره راتله به بې اختیاره د زړه په دروازه کې مې بنګړي ماتوي شور شو نیله مې زړه ټکور شو دا بسین صاحب یو سړي نه مې پته ورکړې ده هغه پته ما څه پرې نغم ده وایي راځي که چېرته یاره دا پته د دلداره او زړګی به مې ټکور شي که یو وشي ملاقات و اشنا وګوره سواتو راځي که چېرته یاره دا پته د دلداره زړګی به مې ټکور شي که یو وشي ملاقات و اشنا وګوره سواتو زما و منسوالو موسم دی د کمالو که وکړي ورته خیالو درګۍ نه چې راواړي ملکن راځي په لاره او راځي که چېرته یاره په سر یو زیارت دی نشان د محبت دی دا څومره حقیقت دی لږ مخکې چې راتېر شي په نظر راځي جوماتو اشنا وګوره سواتو بیا کلی د پیرانو سیوا لري یارانو چې ونه کې خفګانو بټخیله کې یو نیر دی ښایسته دی بېسیاره او راځي که چېرته یاره بیا مخکې چک دره ده اشنا لویه دره ده عجیبه نظاره ده د دیر د تیمرګري خلک دلته راځي زیاتو او اشنا وګوره سواتو تاڼې ته نیم شاړه ښایسته د اوبو غاړه لاچي ده پې ولاړه د مستې هواګانې چې راځي د نوبهاره او راځي که چېرته یاره موسم ګلورین دی بلغر ورسره شین دی ښایسته لکه قالین دی په یخ کې پاټک دی ضروري کوي معلوماتو او اشنا وګوره سواتو یا څه کلي واړه دي څه نوي څه زاړه دي ګرتۍ سره جوړه دي بیرکوټ پکې بازار دی چې دا دی د سیل لپاره او راځي که چېرته یاره بیا سیده غالیګې د عمانیارو اشنا کو رفتارو سیل وکه مزیدارو بیا مخکې کوکدره د بقمبر که واقعاتو اشنا وګوره سواتو نږدې شو مینګوره اشنا کوم خبره د چا مه کویره مرکز د علاقې د سودا وکه د بازار او راځي که چېرته یاره یا مخکې کلی ډیرو اشنا چې نکیرو چارباغ کو تشمیرو بارین ته د رسومه د کالام ګوره سوغاتو او اشنا وګوره سواتو راځي چې کله ښکته زمون د کلي پته کارماه نه دی بته د مټې په بازار کې تپوس وکړه په قلاره او راځي که چېرته یاره تپوس چې کوي کله مرضي به نه کې خپله سلا اخله د بله د غر په غاړه غاړه به مچۍ ګوري د شاتو او اشنا وګوره سواتو بیا کلی بانډېګانې د مستې هواګانې راځه چې په ما ګرانې په چوک د کانجو کې به ځان پوی کړې سوناره او راځي که چېرته یاره بیا راځه کلی کبل دی په زړه کې مې اور بل دی تازه لکه د ګل دی خیرات د مینې غواړم دیدنونه نګیقاتو او اشنا وګوره سواتو اخون کلی ډاګې دی برلاستی سوګې دی او ښه لرې قلاګې دی کوټلی چې یېرنه کې ګډ ووینه نګاره او راځي که چېرته یاره جاوند ته راځه بره زما د زړګي سره اشنا نشي نظره راځه زمونږ میده میده راځه زمونږ ځای ته په طبیعاتو او اشنا وګوره سواتو نو د هره زمونږ کلی د هر ځای نه دی ښکلی دی ځکه ما ستایلی قربان به درنه زه شم که تو راشي د نوخاره او راځي که چېرته یاره واپس چې شي روانو پیټۍ د شلتالانو روا بخلي سیوانو پاړۍ کې به سوراب د ګل در کې د چینار او راځي که چېرته یاره
واپس چې شیروانو پیټۍ د شلتالانو روا بخلي سیوانو پاړۍ کې به سوراب د لګل در کې د چینار او راځي که چرته یاره بیا مخکې ناګوا او ډېډه ورته او بیا ځي که پېښور ته شو موضوع کې هغه سر ته پوسټر ته به وروخې د ملګري د آیاتو اشنا وګوره سواسونه زه به څنګه هغه مخ ته ورنږدې شم زه به څنګه هغه مخ ته ورنږدې شم چې پر هر پکې د ګل په ګزار جوړ شي د دې نه وروسته زه افتخار ملنګ ته خواست کوم چې هغه راشي او تاسو ته د خپلو خیالاتو اظهار وکړي افتخار ملنګ راشه زمونږ د کلي لور ووینه اشنا زمونږ د خټو کور ووینه او د کلي منځ کې څو پګلۍ ښکارېږي د کدوشین بوټی پرې خور ووینه او د توت د لاندې او د کوهي په غاړه جام په منګي باندې نسکور ووینه ټپ ټپ راخیږي د تنور په غاړه او د مور د لاس د ډوډو شکور ووینه او بغیر له تا مې په ځان کله سود شي زیړ مازدیګر د مرغو شور ووینه او زه د ډیرکوټ په صفت نه مړېږم په خپله راشه هر څه نور ووینه او څه په شیبو باران وریږي ته راځې او که نه په موخو کور ټول راسسېږي ته راځې او که نه او ډېره موده وشوه نه خط او نه دې خبر راغلو او هر یو دیوال ورو رڼېږي ته راځې او که نه او په انتظار ناست یم کلونه وشو ستا د راتلو نیټې اوږدې شوې ته راځې او که نه او بغیر له تا مې خوشحالي د ژوندانه نشته دی د امیدونو شمې مړې شوې ته راځې او که نه او چې ته راځې په ما به څلی وي د تورو خاورو د ځیګر چغې مې خورې شوې ته راځې او که نه او په تا مې فخر تل کوو به د همزولو مخکې او ملنګه زړه مې نور صبرېږي ته راځې او که نه د دې نه وروسته زه اوس رفیع الله انګار صاحب ته خواست کوم چې هغه راشي او تاسو د خپلو خیالاتو نګار صاحب السلام علیکم یو هایکو ده او نه به د سترګې په رنجو تورې کې نه به په ډرک ډرک باندې وخاندې بیا کدي په مینه کې زړګی وچاودو دا ستا په زړه چې دومره غم و نو تا وی ولې نه روان د سترګو چې د نم و نو تا وی ولې نه ګرانه به نه وه خوږه یاره که ویلی دې وې زمونږ د دواړو شریک چم و نو تا وی ولې نه او هله دې ووی چې جدا شو د یو بل نه ګوله هله دې ووی چې جدا شو د یو بل نه ګوله ستا په قدم چې مې قدم و نو تا وی ولې نه او ما به ورکړی و د سرو شونډو ټکور لالیا ما به ورکړی و د سرو شونډو ټکور لالیا ستا چې زړګی قلم قلم و نو تا وی ولې نه په بې پایا و سمندر چې دې لاهو کړلو ځان په بې پایا و سمندر چې دې لاهو کړلو ځان نګار به هم د سره سم و نو تا وی ولې نه دا ستا په زړه چې دومره غم و نو تا وی ولې نه روان د سترګو چې د نم و نو تا وی ولې نه رفیع الله نګار صاحب نه پس زه اوس علم یوسفزي صاحب ته خواست کوم چې هغه راشي او تاسو د خپلو خیالاتو اظهار پیش کړي علم یوسفزي صاحب وای سپینې واورې د سپین غر راته یادېږي سپینې واورې د سپین غر راته یادېږي خړې خاورې د خیبر راته یادېږي او مور به خپل کړم پلار به جوخته غاړه راکړه مور به خپل کړم پلار به جوخته غاړه راکړه د خپل کور کلي اختر راته یادېږي سپینې واورې د سپین غر راته یادېږي خړې خاورې د خیبر راته یادېږي او مور به خپل کړم پلار به جوخته غاړه راکړه د خپل کور کلي اختر راته یادېږي او د لندن په ښکلاګانو کې اوسېږم د لندن په ښکلاګانو کې اوسېږم خو کابل او پېښور راته یادېږي د افغان په ننګ یې توره وتړلي د افغان په ننګ یې توره وتړلي ننګیالي د لر او بر راته یادېږي او د خلیج شګې مې سترګو کې بادېږي د خلیج شګې مې سترګو کې بادېږي خپل شنه غرونه شنه شورګر راته یادېږي
ځاني هیرو د پښتون غم ورسره و ځاني هیرو د پښتون غم ورسره و باچا خان د اشنغر راته او په خیالونو په فکرونو کې مې ګرځي په خیالونو په فکرونو کې مې ګرځي د علم لوړ لوړ نختر راته وای دغه وشو دا وشو تا دا وې ما دا وې دغه وشو دا وشو تا دا وې ما دا وې او بس د دې ونو شان په خبرو کې مې عمر دی او تختم له جنګ خو پښتون یم مجبور یم تختم له جنګ خو پښتون یم مجبور یم ښکر اړم په ډغرو کې مې عمر دی او وی روغاني او خيار زناور ځان سره یې نصیب څه په زناورو کې مې عمر د دې کې سره دوست بدن ورکوم محمد یونس صاحب ته چې هغه راشي او تاسو ته د خپل خیالاتو اظهار وکړئ محمد یونس السلام علیکم د دې نه مخکې یو قطعه ده ساده سړی یم په څه پوهېږم اباسین صاحب ساده سړی یم په څه پوهېږم ستا په دې ډېرو لانجو نه پوهېږم او ته کله هغه کله دا غرولې زه خو جانانه په یوه پوهېږم د دې سرخط دی ګیله ما په هر دم په هر قدم په تا اعتبار کړی دی ما په هر دم په هر قدم په تا اعتبار کړی دی تا په هر دم لکه لړم په ما گزار کړی دی کله چې ما د محبت تا ته اظهار کړی دی ستا د اقرار په ځای مدام ما ته انکار کړی دی ستا د دروغو په وعدو باندې تېروتی یم ډېر بې وفا یاره تا له خپو باندې پرېوتی یم ډېر لکه ماشوم درته په خپو کې غړېدلی یمه ستا په دیدن پسې هر وخت کې کړېدلی یمه بې وفا یاره تا ته ډېر ډېر جړېدلی یمه کمر د شګې یم په خپله نړېدلی یمه ما له دې زړه سوی د اور په سرو سکروټو باندې تا په خپل چم کې زه ویشتلی یم په ګټو باندې زه لیونی یم ما په تا باندې یقین کړی دی قسم زه لیونی یم ما په تا باندې یقین کړی دی ستا د رقیب په مخ کې هم زما توهین کړی دی ما همیشه د محبت تا ته تلقین کړی دی تا خو مدام ما ته خیرو باندې امین کړی دی کله چې ما هم د وفا تا نه ارزو کړې ده بې د غمونو د نور څه په ما پیرزو کړې ده زه دې فرهاد کړم ولې ته زما شیرینه نه شوې ما سره ټول عمر جفا کړې مینه مینه نه شوې ما ته تیرو کې د سپومۍ غوندې حسینه نه شوې زما ازغي ازغي ژوندون ته ګلورینه نه شوې چیرې دې ما باندې د خپلې مینې سود ونه کو تا باندې هیڅ اثر زما د اوښکو رود ونه کو ما که په چغو چغو تا ته جړاګانې کړي تا مې جړا پورې په ټک ټک خنداګانې کړي تا راته هر وخت خیرې ما دعاګانې کړي زما د قصد تا رقیب ته اداګانې کړي ما خو شهرت له ستا د حسن تقویت ورکړی خو تا په ما باندې رقیب له فوقیت ورکړی صدف کې پټه ملغلره وی چا نه پېژندی د خپل ښایست نه ناخبره وی چا نه پېژندی یوه بې زرو بې وزره وی چا نه پېژندی ته خو ساحره جادوګره وی چا نه پېژندی ما راښکاره کړې اوس د هر چا په خوله ستا نامه ده د اوسني دور مجنون یم قید زما نامه ده ستا له اختیار دی نن چې هر څه کوې ستا وار دی دا په هر چا باندې راځي دا د دنیا وار دی زما په برخه د سلګو او د جړا وار دی ستا پر یخمینو سرو سرو شونډو د خندا وار دی وخنده ما پورې خندا وکړه په شا واوړه د ګلو څانګې چې رانیغه نه شی بیا واوړه آخري بند دی وای یونس نور به بیخي په تا اعتبار نه کوم خدای شته چې اوس په دې د سره انتظار نه کوم نور د منت زاري جولۍ دار و مدار نه کوم غریب سړی یم ولې ځان له خپل روزګار نه کوم او نه مې خیرې خولې له راځي نه په دعا کومه نه درته نه ویلی شم نه درته ها کوم